इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ पढ़ना हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व इत्रतिहि बिदद कुल्लि मालूमिन लका। इखलास वाले दुरूद शरीफ हुए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। ढेर मुहतरम मुकर्रम इज्जत माआब जनाब मुहतरम नेमतुल्लाह से फर्जंद अर्जुमन अलहाजुल हरमैन शरीफैन पीर मोहम्मद तैयब से नव्वर अल्लाहु मरकदहु सजादा नशीन दरबार आलिया मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम चार सद्दा पढ़ांग औडीरो गैरतमंदो पुख्तनो नंग्यालो मशरानो नौजवानानो द अल्लाह जल्ल जलालुहु बंदगानो द सरवर कौनैन ताईदारी हरम इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारको उम्मतियानो आशिकानो गुलामानो लरीना निज़दीना रातलुन की द्रनो कदरदानानो अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु व अज़्ज़ इस्मुहु व ला इलाहा गैरुहु सरज़मा दद्वाड़ो जिहान खुशाले कामयाबे आओ कामराने नसीब को हुआ है। आमीन आमीन। गुलनो मास्तासो दमखी दा अल्लाह जल्ल जलालुहु दागा मुनज़्ज़ल किताब ना चिकम किताब प नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक अगी मुबारक बाने नाजिल कर दे किताब दी दागी नमी लगा गुंदी सद आयात मुबारका स्तासो दमख की तिलावत का और पसीमी ब्याद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दज़ात बाबरकात द मुबारक अहादीसो नासिर पियो हदीस तबर्रुकन तिलावत का रब्बुल आलमीन दी ज़मुंगा उस्ताद सुपदी बाने दा अमल कुल तौफीक नसीब गर्दे। अबल जुमम सना सो खबरी मुंग पदी आयात मुबारक बाने कड़े रब्बुल आलमीन ऐलान कई मन आमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा मन आमिल सालिहन चाचू को अमल सालिह मिन ज़करिन औ उन्सा दनारिना या दनानना वहुवा मुमिनुन
او دی مسلمان وی او دی کم عمل کئی خالص دا اللہ دا رضا دا پارا عمال صالحہ کئی دا اللہ دا رضا دا پارا او دی مسلمان دی شر پکی دارے نو اکاغا ناری ندی او یا زنانہ دا اللہ تعالیٰ فرمائی فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا رب العالمین فرمائی دی نارینہ تبم خلی دا حیاء و دا عزت زندگی ورکوما و دی زنانہ لبم دا حیاء دی عزت جن ورکوما دا ٹولو جن بمزیدار بھی اس دی عمال صالحاؤ کی مز پکی شامل لی دام عمال صالحہ دی کہ انسان نوافل کئی مز گزار دے تہجد گزار دے انسان دا رمضان مبارک روجی پیرالی روجی نیسی دا پامال صالحاؤ کی دی اللہ علمال ورکڑی حید بیت اللہ شریف تزی دا حضور مبارک سلامون اللذی عمال صالحہ دی یو انسان دی جہاد فی سبیل اللہ دا اللہ دا رضا دا پارا دا علائی کلمت اللہ دا پارا دا عمال صالحہ دی چکم عمر اللہ پاک کڑے دے عوامر دی اگر انسان کئی نواہیو نزان منی کئی چھ اللہ منی کڑے دے بدا عمال صالحہ دی نو چکم انسان ہم پتاسو کے دا سے عمل کئی نو اللہ فرمائی دی لبزد اخپل جناب علیین دیر خوگا و مزیدار زندگی ورکو دا دا اللہ فیصلہ دا زندگی با دنیا کی امداد خیستوی او اخیرت کی با مولدیر خیستا مقامات پا جنت کے با ولدیر عظیم و شان نعمتون ورکوما دو خودے مونگا ہوتا سو دنیا کیم خیستا نعمتون راکی و اخیرت کی دیم خودے راکی او دی سرد اللہ دا عمال صالحہ و توفیق مونگا ہوتا سو لراکی تلاوت دا قرآن عظیم مبارک کول دام عمال صالحاؤ کے لئے ترجمے کول تاگی پمانیو بانزان پیول دام پا عمال صالحاؤ کے لئے کم انسان قرآن تلاوت کئی تراجیم کئی قرآن بانزان پوئی دام پا عمال صالحاؤ کے لئے چکم انسان کے دا پروتی اللہ بدغ انسان لم دیر خیر و برکت ورکی اس پدی تمام اعمالو کی یوڑیر ناشنا یو کلی عمل بل اعمال صالحاو کی چاگا دا اللہ محبت تی اور غد مدینی منوری دا جانان مبارک محبت تی اکا نارینہ کی کاغ زنانہ کی کچا کہ دغا در پروتی بد دغا زنانم کامیاب دا دغا نارینم کامیاب دا اس بسڑی منزون خوکی عمال صالحہ روشی نیسی کو پڑھ کی دا حضور مبارک سر بغضو کی ندا بیا خبر ابل شان شوا قرآن بائی ترجمه با کئی دا قرآن دا کریم بازی ترجمه با دا زان تاویلات تحریفات پا پکی کئی وہی بچی زمان ثوابو شا علن کے غسخترین جرم کے روان نے خود حضور پاک مبارک دا مدینی منورے دا جانان سر محبت نی نوچے محبت نیوی دا پیغمبر پاک مبارک منگا و تاسو کا عمل کو او دا پیغمبر من را سر مرگری شوا محبت مرگری شوا نو کہ یو عمل آغا پا گنٹو کے رفتار کئی دا حضور دا محبت دا وجینا آغا پا سنتگنڈنو کے رفتار کئی اگی دا پردی دا محبت دا اللہ کلوی عشق مصطفیٰ چی پکیوی دا آغا تا دیر ناشنا خوانو مذہب کے ملاوی دا عمال صالحہ و صحابوں پی جندہ کنا
کم کسان چې یخنۍ نینی ولې هغې اواز وکړي خولې دې لږ څادر لرې کړې چې تاسو څادر ته وکړي به زه وایم چې زه هم ته وکړم به زه به هم په پټه خوله لګېږم بیا لږې خولې ښکلا وکړې خیر دی صحابه کرام و اعمال صالحو پیژنده که نه دا څه کسان غږ نه کوي که پیژندې که نه ولې نه پیژند د حضور شاګردانو به نه پیژنده اعمال الله اکبر الله اکبر حضور علیہ السلام حدیبیہ مقام کې د عثمان ذی نورین مبارک ته وی لار شحال معلوم کا ابی سفیان نه دغه وخت مسلمان نه هغه ته وی قربان لګه مهرباني وکا حضور مبارک جنگ د پاره نه دی راغلی زیرولې ګلم ابی سفیان وته وی قربان عثمان ذی نورین کافران خفقیږي حضور مبارک به بیت الله شریف ته ناراضي او ته بیت الله شریف ته مخامخ ولاړې بس مخامخ شا توافونه کوا مقام ابراهیم کې نوافل کوا د صفا او د مروه سایو کا عمره ادا کا مسجد عائشہ ته بیا واپس راځه تنعیم ته تنعیم نه بیا عمره کوا پیغمبر پاک مبارک بئی لکه دا خو ته سنهری مقوي سکم نو عثمان ذی نورین بدی عمل تسما ورمخ شوی چراشا زم کار دے بس عبادت تے او دلته چې کوم دې طوافونه وی او منزونه او کا مقام ابراهیم تشا صفا مروه سایو کا دا اللہ تعالی دا عبادت خوان پکی والا شوالا خود عثمان ذی نورین دا محبت دا عشق مصطفیٰ نا قربان اے گلونا دے سرور کونین دا مدینی منوری جانان محمد الرسول اللہ فمن وائے صلی اللہ علیہ وسلم آغا مبارک داغ محبت گر صحابہ کراموں کے عثمان ذی نورین مبارک و ابی سفیان تمخرو گرزولو وتوی قربان ظلت تواف نکوما سال مقام ابراہیم کی نوافل نکوما زبا اگر تواب بانی سوکم چی پکم تواب کی ما سرد مدینی منوری جانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک شریک نی زویم شیز طواف کے مروانی مود حضور دخل مخدیدارم کو ما زویم کہ انسان عمل کئی منزون کو انصری کئی او گوگلیو لٹو چیش کے مصطفیٰ کی سوئی حضور مین کی سوائی نبیا د حضور د صحابو نقشرا مخی کا کاغی کی وا او ما کی دا تا کی دا حمر کی دا زید کی دا مشرق والا کی دا مغرب والا کی دا جنوب والا کی دا شمال والا کی دا سپینگیری کی دا بوڑا کی دا بوڑے کی دا نوجوانی زنانہ کی دا او مشمانو کی دا بدغ سڑی کامیاب دی اور چکہ عشق مصطفیٰ رہتے کٹ کے عبادت خون بدے سپاتی شی دا حضور مینہ بتے نہ کٹ کے زکشی دا عبادت مونگ تا چا خولے دی دا مدینی جانان مبارک مونگ تا دا طریقی حضور مبارک خولی دی اوے دا اللہ محبت دا پیغمبر محبت دا بہترین نعمتون دی چا اللہ پاک جل جلالہ چاہتا نصیب کر خدای دی زمونگ استاسو دا طولو دا اللہ و دا خکل پیغمبر مبارک محبت و بید نصیب کی یو ناشنا خبر اب استاسو ذہن تبل راشی دا سرور کونین مبارک صحابی چه پا تمام صحابوں کی نمبارک درجہ دا حضرت ابابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دا او دا صدیق ویم دا دی وجی چه دا حضور مبارک دا معراج مبارک دا واقعی اقرار کردیو حضور مبارک دا مدینی جانان چه معراج دلال کافران و خنداگان کولے مسخرے کولی وچ حضور مبارک معراج تتلے دے و کندے تلے ابی جہل سار کے ملنڈے کولے وی راشا کنا اشنا کو دے سار سنوی نوی خبری شروع کری دی
زما مرګري چی کنه تو زما مرګرو ته کسان وی راشه کنه مولوی شیخ خو دا ساده شل کړي دي نعمت الله شیخ ته حضور پاک مبارک د مدینی جانان یاران ګوري سا بیا په یارانو کې آشنا ګوري هاي هاي ناشنا آشنا مرګري دي وی راشه کنه اشنا خو دې صدا اشنا خبره کی وی سوئی وی بیگا میرا د دلیو ما د مکی معظمین بیت المقدس تا بیا دا غینا اول او دویم دریم سلورم بیزم شپگم و مسمان تا بسدت المنتحا تا بلا مکان ارشیبرین لوح قلم کرشی ارشیبر لاہو جبروت ملکون ناسود ٹھول اے جنتون دوزخون اللہ سر خبر بیا واپس راغلی ما وی مخی نور سوی ادال اللہ پاک لاجیبہ خبری نور شورو کی وی دا چاوی اول خو ما پیکا کانا دا چاوی وی دا ساده دو کونو سردار وی سبحان اللہ وی خواہ کزما پیغمبر ویلی کنا زلا ورغلیم نعمت تلیلی ٹک وی او ٹک وی دک مخی سره پی دسخط کئی دک آغا تا پتا وی چی ما پٹول عمر کی دا حضور مبارک دخلین دارو خبر ندوری دلی اجل حکم کسو تا مخامخ ولالو پتا ہوتے دا انٹرنیشن دروغ جن دی دا دروغ جن دی آغا تا پتا ہوا جو شکل حضور مبارک لرائی دا مدینی منوری جانان تاوی قربان تا سبیگا میراج تتی دیوی اللہ سر امراض و نیاس کردی دی و تاوی او قربان زبیگا تلیما اور پس حصہ دا شپی کی تلیم واپس شرال مدو مہانی مبارک دا کور زنزیش لنگی دا ناسا ناشنا خبری دی دا مدینی منوری جانان مبارک تاوی